دمو د ګلو پشون ګلورورا ایوریز و امام احمد بن حنبل باندې د عراق په یو کلي کې شپه راغله نو سیدلو جومات ته نو چې جومات کې څومره ستون امام راغی او هغه امام احمد بن حنبل یې د خپې نه ونیو او راویڅکه و باندې یې وغورځاوه نو د پاسه یو سړی راغله د الله والا و هغه ذکر او اذکار کې مشغول و نو هغه امام احمد بن حنبل ویچت له خپل کور له یې بوتلو و دغه وخت په لحاظ سره چې ټیکانه و چای یې ویر کړی چې سبایي شو نو پوښتنه یې ترې وکړله چې ته خو ذکر و اذکار کوې هر وخت په دې کې مشغول وې د ذکر و اذکار د استغفار ټوله څه فایده در کړې ته څه دوا قبوله شوې ده نو هغه سړي ورته وویل چې او د ما خو ټولې دواګانې قبوله شوې دي خو یوه دوا مې نه قبلېږي و هغه دا چې د ما دا خواهش ده چې زه د امام احمد بن حنبل سره ملاقات وکړم نو امام احمد بن حنبل وویل چې قسم مې د په هغې رب وي چې تی پیدا کړی و زه پیدا کړی یم چې زه یې عراق نه راوستم و شپه یې ماله په جومات وکړله و بیا د امام په ذریعه یې زه بر راوختم و بیا یې تا په حوالې کړم نو بلکل الله شته و الله هغه کور کې چې هغه حیران کن وي نو د خپل ځان خلاصېدو ډېره ډېره مهرباني